د بلخ ولایت د اسراس اداري مسؤلان وایي په تیرو 15 میاشتو کې څه باندې 200 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي چې د تیر کال په پرتله پکې 8 سلنه زیاتوالی ښیي. د بلخ ولایت د اسراس اداري دفتر امیر د ملي تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې په بیلابیلو برخو کې د هڅو په پایله کې د صادراتو او وارداتو له درکې څه باندې 200 میلیون افغانۍ عواید ترلاسه کړي. عواید ما شکر نظر به سال قبل یا سال پار فیصدی افزایشش تقریبا 7% افزایش پیدا کرده و همین قسم ما در بخش صادرات ما افزایش خیلی ماشاءالله چشمگیری داشتیم، چون همون موانع هایی که قبلا صادراتشان موجود بود به فضل خداوند و با تغییر رژیم و با آمدن تحکیم امارت اسلامی افغانستان تمام موانع و مشکلاتی که صدر راه تاجران محترم ملی ما بود همش برداشته شده. هغه وویل چې په ورځني ډول د 100 څخه تر 150 واګونه سوداګریز مالونه په دې اداره کې تخلیه او باریږي. روزمره در حدود 100 الی 140 واگن معمولا روزمره وارد بندر میشه، اموال خوشکباب البته خارج از بخش نفت و گاز ما، و همین رقم با صادرات هم داریم که از 3 طریق موج صادرات فعلا از بندر صورت میگیره، هم از طریق واگن، هم از طریق وسایط و هم از طریق کشتی.